بسم الله الرحمن الرحیم. نن ما کباب جوړولو مال راځي تاسو هم ریسیپي شیر کم. نو دلته یې د غوښه ما په چوپر باندې وواله، ښه ښکلې قیمه مې ترېنه جوړه کړه او بیا دلته ما نوره غوښه اخیسته، هغه مې پرې چوپر کې واچوله. غوښه چې کله زمونږ وي نو هغې چې لږه چربي وي نو بیا به زمونږ کباب نرم او مزېدار راځي. صرف غوښه نه چې جوړ کړي چربي جو سره نه نو بیا کباب سخت جوړیږي. او دا یې چوپر سره ښه ښکلي ووښوي. چوپر چې تاسو په صحیح طریقه استعمالوئ نو هېڅکله هم نه خرابېږي. پهله چې دی نو دا یو بټنه به 3 سکنډه پرېس کړئ، بیا دا بله او بیا دا بله. په دې طریقه باندې به تاسو چوپر استعمالوئ، هېڅکله هم چوپر نه خرابېږي. او په 2 منټو کې به زمونږ قیمه تیاره شوه. دا وګوره قیمه یې څومره ښکلې جوړه کړله. بس په دې طریقه باندې تاسو چوپر استعمالوئ، هېڅکله هم نه خرابېږي. په دې طریقه موږ اوس دا ټوله قیمه چې ده نو بس داسې به یې موږ تیار وکړو. امه چې موږ تیاره کړه به یو څه ورته کېږدو. دلته ما پیاز واخیستل. پیاز به داسې په منځ دوه کړئ. ډېر واړه کولو ضرورت یې نشته دی ځکه چې چوپر کې خپله ښه ښکلې میده کېږي. او سره مې شنه مرچکي واچولو او په دې باندې مې ډکن بند کړو. او ګوره زه چوپر چې کوم دی نو صرف 2 سکنډه چې دی 3 سکنډه دا د پرېس کوم. او ګوره بس پیاز زمونږ دا دی تیار شو. پیاز یې ښه ښکلې دلته میده کړل. مونږ چې کله هم کباب پخوو نو پیاز چې زمونږ کوم دي دا به له مونږ ښه ښکلې داسې چوپ کوو. او بل دا چې دی نو مونږ دا اوبه وباسو. کوم چې د پیازو را خپلې اوبه دي که نه دا مونږ ټولې د دې نه وباسو. بیا به یې مونږ په قیمه کې اچوو. همداسې د اوبو ډک بیا پکې نه اچوو، بیا کباب ماتېږي. نو دا ټول مونږ ښه ښکلې داسې نچوړ کړو، دا اوبه به ترېنه وباسو. په دې طریقه به دا ټول پیاز مونږ داسې نچوړ کړو. اوس دا قیمه چې دا دی که مونږ همدا چوپ شوي پیاز چې کوم دي دا پکې ور واچوو. دا پکې ور واچوو. دلته په دې کې موږ مسالو کې دلته ما سره کباب مساله دا داسې 3 چمچې او مکس مساله د حسب ضرورت مالګه، دنیا او سور مرچکې. مرچکې تاسو د خپل خوښې استعمالولی شئ که زیات کم څومره خوښوئ. او دلته چې دا نو ما سره د اوږې پیسټ دی هغه مې ورته هم واچولو. او دلته پکې ما واچول 2 چمچې بیسن. که بیسن پکې تاسو واچوئ او کوم داسې اوړه پکې اچوئ هم ټیک ده. او دلته دا قیمه مونږ ښه ښکلې واوږو. څنګه چې مونږ اوړه ډېر ټیم واوږو او ښکلې شي داسې به دا قیمه مونږ ښه ډېر ټیم واوږو چې دا ښه ښکلې داسې نرمه شي او ښه غوړه شي. قیمه چې مونږ واوږو همدې کې د خپل غوړوالی پیدا شي او نرمه شي. او دلته ما یو شیز ایرو دا دی د وړو سوډا، کوم ته چې مونږ بیکینګ سوډا وایو، کوم چې په وړو کې مونږ اچوو هغه سوډا هم پکې 2 چمچې واچول. هغه مې څه ښه ښکلې مکس کړه. او زه په دې باندې مونږ ډکن کېږدو او دله مونږ دلته ورکړو داسې 1 ګنټه ټایم. 1 ګنټه ریسټ کې مات کړو نو بیا به دلته مونږ غوړي ښه ښکلې ګرم کړو. ګیس به ورته میډیم کړو. او دا کباب چې دی دا به ورته مونږ داسې یو جوړو او ورته به یې ور اچوو. په دې طریقه مونږ ټول کباب همداسې ور واچوو. کباب به ډېر خوځوئ نه، هغه چې دی بیا ماتېږي. کله چې په یو طرف باندې ښه ښکلي دا سرې شي بیا به بل طرف باندې راواړوئ. او ګیس به ورته نه ډېر لو کوئ او نه به یې ورته ډېر تیزوئ. په میډیم ګیس باندې به زموږ کباب دا دی ښه ښکلي تیار شي. بس په دې طریقه باندې کباب تیار کړئ. او چربي په قیمه کې خامخا ضروري ده. بیا ښه ښکلی کباب تیارېږي. وګوره څومره نرم او څومره مزېدار پوخ شوی دی. ویډیو لایک او فالو کړئ.